بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ لیکچر د 10 کلاس د میتھس لپاره دی او نن موږ په ایکسرسایز 6.2 کې کوېسچن نمبر 6 دا سالف کوو. کوېسچن نمبر 6 کې تاسو له د ورکرز د لپاره سیلري درکړې ده. دا په ګروپونو کې اغستې چې د 4000 نه د 5000 پورې سیلري ده. نو داسې ورکرز درې 3 persons داسې دي. دا شان د 5001 نه تر د 6000 پورې چې سیلري اخلي نو دا زموږ سره 5 ورکرز په دې ګروپ کې دي and so on. اوس د دې لپاره تاسو ته وایي چې اوګیو معلوم کړئ، یعنی کمولیټو فریکوینسي پولیګان. کمولیټو فریکوینسي پولیګان ته اوګیو هم وایي او دا موږ د اپر کلاس باونډري او د کمولیټو فریکوینسي په منځ کې چې ګراف ډرا کو نو دغه ته اوګیو یا کمولیټو فریکوینسي پولیګان ورته وایي. نو د دې لپاره دوه څیزونه موږ ته پکار دي. یو دا چې اپر کلاس باونډري او بل موږ ته کمولیټو فریکوینسي پکار ده. دا د ورکرز تعداد دا زموږ سره فریکوینسي ده. نو د دې نه به موږ کمولیټو فریکوینسي دې کې معلوم کو او اپر کلاس باونډریز د دې ګروپونو دا هر ګروپ د لپاره به موږ لوور کلاس باونډري او اپر کلاس باونډریز دا به معلوم کو. نو که دلته تاسو صرف کلاس باونډریز ولیکئ، دواړه تاسو معلوم کړئ کلاس باونډریز او بیا په ګراف کې به موږ صرف اپر کلاس باونډري استعمالو. د 4000 نه 0.5 سبټریکټ کوي نو دا به زموږ سره 3999.5 او د دې اپر لیمټ سره 0.5 کوي نو دا به شي 5000.5. بیا را دې نه 5001 نه 0.5 سبټریکټ کوي نو دا به زموږ سره 5000.5 شي او د دې سره 0.58 کوي نو 6000.5 6000.5. د دې نه سبټریکټ کوي 0.5 نو دا به زموږ سره 6000.5 او دا دې سره 8 کوي 0.5 نو دا به زموږ سره 7000.5. نو دا ډیټا به زموږ سره کنټینیوس جوړ شي. د دې نه سبټریکټ کوي نو دا به 7000.5 او د دې سره 8 کوي نو دا به 8000.5. دغه شان دا به شي 8000.5 او دا به شي 9000.5. د دې نه سبټریکټ کوي نو دا به 9000.5 او دا به شي 10,000.5. دا به شي 10,000.5 او دا به شي 11,000.5. دا زموږ سره کلاس باونډریز معلوم شو. لوور کلاس باونډري اپر کلاس باونډري دواړه موږ معلوم کړو. خو په اوګیو ډرا کولو کې به موږ صرف اپر کلاس باونډري استعمالو. کمولیټو فریکوینسي موږ داسې معلوموو چې دا اولنۍ فریکوینسي ولګوئ، بیا دا د دې سره 8 کوي نو 8 به شي، بیا دا 8 د 12 سره 8 کوي نو 20 به شي، 20 د 9 سره 8 کوي 29 به شي، 29 د 5 سره 8 کوي نو 34 به شي، 34 د 4 سره 8 کوي نو 38 به شي او 38 د 2 سره 8 کوي نو دا به 40 شي. نو دلته سمیشن اف دا زموږ سره 40 ټوټل ورکرز چې دی هغه 40 دي. اوس د دې په منځ کې موږ اوګیو یا کمولیټو فریکوینسي پولیګان راکو. نو تاسو به په د ایکس اکسس باندې کلاس باونډریز واخلئ. خو کلاس باونډریز کم اپر کلاس باونډری. نو اولنۍ کلاس باونډري
زمونږ سره اپر کلاس باونډري 5000.5 ده نو دې باندې نشانات دا زمونږ سره 7 1 2 3 4 5 6 7 7 ګروپس دي نو دلته تاسو 1 2 3 4 5 6 7 د وو ګروپونو لپاره تاسو ډیویژنز ولګوئ په یو شان فاصلو باندې دغه شان په ورټیکل اکسس وای اکسس به موږ کمولیټیو فریکوینسي اخلو دا د 40 پورې میکسیمم فیګر په دې کې 40 دی نو که زه د 10 دپاره دا 10 شو دا 20 شو 20 دا 30 او دا 40 بیا د دې میډ پوینټ د هر یو واخلی نو دا به 5 شي دا به 15 شي دا 25 دا 35 اوس دې ته کلاس باونډریز لیکل دي نو اولنی زموږ سره 5000.5 دی بیا 6000.5 نو دې ته به زه ولیکم 5000.5 بیا 6000.5 بیا 7000.5 بیا 8000.5 بیا 9000.5 بیا 10,000.5 او لاست 11,000.5 او دیتا کمولیټیو فریکوینسي نو دا موږ په سی اف سره ظاهرو دیتا سی اف ولیکئ اوس د اولنی اپر کلاس باونډري د پاره کمولیټیو فریکوینسي 3 ده نو د دې تاسو تقریبا دا ځای به زموږ سره 3 جوړیږي نو دې ځای باندې تاسو یو ډاټ ولګوئ دویمه دا کمولیټیو فریکوینسي دا ځای زموږ سره 0 اوله او بیا 5 10 20 30 and so on بیا دویم د پاره 8 را دې لپاره 8 به د 10 نه معمولی کمی نو دې ځای کې ما نشان ولګو دا پوینټ شو بیا 20 د دریم لپاره 20 نو دا به تقریبا زموږ څه په دې ځای باندې دا چې کله ګراف پیپر باندې تاسو کوئ نو هغه بالکل واضح او غلطي پکې نه راځي بیا 29 نو د دې لپاره به 29 د 30 نه یو درجه کم دی نو دا ځای به شي بیا 34 نو دې کې به تاسو 34 به 35 نه معمولی دا ځای به شي بیا 38 دا به تاسو 38 به د 40 نه 2 درجې کم نو لږ به کوز دا ځای واخلو او بیا لاست ون چې دی نو دا زموږ سره 40 دی نو دا به 40 ته مخامخ دا ډاټس اوس تاسو میلاو کوئ نو دا به زموږ سره کمولیټیو فریکوینسي کمولیټیو فریکوینسي پولیګان یا اوګیف دا زموږ سره جوړ شو دې ته ولیکئ اوګیف دا کوېسچن پاتې شوی نو دې وجې نه اکثر سټوډنټس کمنټس کې بار بار اصرار کوو چې دا هم سالف کوي نو مختصر کوېسچن دی نن دپاره دا پوره ده ویډیوز لایک کوئ او چینل پشتو ټیوټر سبسکرایب کوئ تھینکس الاٹ